إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب وقال الله تبارك وتعالى وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون زمن قبل سلسلة خود كورونا دي إسلاء أغروانا دا الحمد لله وباقي كمانجا دا حقوق الزوجين تذكرة ولا خنن دې حالات په مناسبت باندې چې دا یو وبا په ټوله دنیا را ګډه شوې ده دا کورونا وایرس ټول خلک یې پریشانه کړي دي او دا واقعي چې عذاب دی د الله عذاب ته چې څوک د عذاب په نیت نه ګوري دا مجرم دی او دا زموږ د ګناهونو وجه ده تقریبا د 168 ملکونو معیشت جام کړلو ایئرپورټونه جام کړل مارکیټونه جام کړل حکومتونه پریشان دي دا د الله رب العالمین د طرف نه یو عظیمه تنبیه دا کوم خلک چې دا ګب ګڼي دا مجرمان دي ځکه قرآن کې الله دا خبره د مجرمانو باره کې ذکر کړې ده چې زما عذاب کله راځي نو دوی ورپورې خاندي او ګپې ګڼي ګپ به نه ګڼي خودم ردج به دسی وخت کې به مؤمن په خپل رب باندې توکل کوي او صبر وکړي او شریعت چې موږ ته کوم آداب خودلی دا غیر رعایت به مونږ کوو لکه دې باندې ان شاء الله مختصر خبره کوو او د دسی بلاګانو مصیبتونو په وخت کې به مونږ کم اعمال اختیارو نو دې باندې لکه خبره کوو اگر چې بعضی نور علما هم پکړي دي خبرې دا یو سورې مسلسل کوم ځایونو کې چې زما پروګرامونه وشول تم پې ما لږې لږې خبرې وکړلې د الله په توفیق درسونه د ماسخوتن قرآن درس کې پې موږ خبره وکړله دی باندې یو عالم دی د سعودي دکتور عبدالرزاق البدر حفظه الله هغه یو لس وصیتونه او نصیحتونه لیکلي چې دې وخت کې دا اعمال اختیار کړي دا لس بعضې علما هغه وویلې هم د هغه خبرې وکړې خو د هغه نوم یې ذکر نه کړ چې ګنې دا مونږ دغه دغه مضمون نه دا خبره کوو قانون دا دی چې کله ته د یو چا علمي خبره را نقل کړې هغه حواله ورکه دا هم خیانت کې راځي او لږ داسې نقصان یې چې تر چا خبره را نقل کړې او د هغه نوم نه یادی حالانکه ده د ځان نه دا خبرې نه دي کړې دي عالم خو یو خدمت یې وکړو دا لس اسباب او لس اعمال را جمع کړي دي ځکه مونږ دا نوم ذکر کړو
ما تم چا دا غا رساله او دا مضمون راولی گلو زما ډیر خوښ شز ک چا غ خبري چې قران او حديث مون ته خودلی غیر جمع کړی دي چې دی وخت کې بدی باندې مون عمل وکار دي بعضی خلک خورا لګیږي خوبونه یې نه زمون په دې ملک کې دامه مصیبت زره چانم ناخلم او نه پچا باندې ذاتی تنقید ز کوم دا زما عادت هم نه دي چډیره مجبوری نه راغلی یو سړی چې دین ته غټ خطر جوړیږي مجبوری راشي بیا موږ نومه مخلو د چا لحاظ په دې کې نه کوو خو د نومه خستو اجت نشته دی خو چې چا دا خبرې کړي چې پلانی خوب ولیدو نبی علیه السلام له خوب کې راغی او ورته وایي چې دا فلانی ذکر دونه ځله ووایه او دا صورت دومره ځله ووایه موږ وایو زموږ دین په یخه پوره شوی دی خوبونه ته پکې اجته نشته او دا خوبونه اکثر دروغ دي نبی کریم صلی الله علیه وسلم په هغه وخت کې چاله په خوب کې ولې نه راتلو صحابو له چې داغي زمانه کې وباګان راغلي وي صحابه کرام رضی الله عنهم زمانه کې وباګان راغلي جنگونه راغلي غټ غټ حادثي راغلي د نبی علیه السلام د وفات نه بعد هغه وخت کې چاله خوب کې ولې نه رات او دا دی وخت کې کم خلک خوبونه یيني لکه دا زما بیل موضوع دا یو وخت کې به دا ز بیانوم ان شاء الله کمی د جمعې خطبه کې بیان کړه ځکه دا مصیبت ډیر عام شو دا یو فتنه وګرځېده دا خوبونه نو که خطبو کې مې بیان کړو که درسونو کې مې مستقل دی لسه یو ټیم ورکو ان شاء الله تعالی چې شریعت دی باب کې موږ ته آداب بیانې بعض وخت کې سړی ما خوب ولیدو نبی علیه السلام مې خوب کې ولیده نبی علیه السلام دی لکه څنګه ولیدو وای ښه ښکلی تکې سپینې جامې چولې وې او تکه سپینه ږیره وه نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ږیره تکه سپینه وه د رسول الله صلی الله علیه وسلم خو ټوله ګیره مبارکه کې ایله تقریبا شل یا یویش ویښته مبارک سپین شوی و نو معلومه شوه چې د نبی علیه السلام په خوب کې نه دی لیدلی څوک چې وچومې لیده او ځوان او ډیر ښایسته وه تکه توره ګیره وه دا سړی هم څه دی دروغجن دی دی وجې نه قانون دا دی د صحابو د دور نه دا ادب را روان دی او د سلفو د دور نه چې څوک دا دعوه وکړي چې ما نبی علیه السلام خوب کې لیدلی دی دنه بد نبی علیہ السلام د هیئت او د حلیه مبارک تپوس کې چې شکل مبارک چهره مبارک څنګه وا کا هغه سی بیان کړه څنګه چې د نبی علیہ السلام چهره مبارک په حدیثو کې مونږ ته چا بیان کړی دا صحابه کرام رضی الله عنه به بس او کنه وا نو دا به د بل سلی دلی دی شیطان کله کله دا چل کې د سړی سره او هغه حدیث کې راځي نبی علیہ السلام فرمای شیطان زما شکل نشي جوړولې نو په دې حدیث ځان پوی کده دې مطلب دا دی چې زما په شکل کې نشی راتلې چې شیطان د الله دا طاقت نه دی ورکړي چې زما شکل اختیار کې او طالب خوب کې راشي د دې حدیث مطلب دا دی چې په بل شکل کې راتلې شي چې طالب زما په نوم دوکه درکې خبر پوی نه شوي لکه یعنی شکل په بل را ونی شیطان ځان له بل شکل او بوې ز پیغمبر ما په دې دی دوکه کوي خود نبی علیہ السلام شکل نشی اختیار اولی د نبی علیہ السلام نه غیر شکل به اختیار کی او تاب دوکه کی استاب علم نه خخ خلق او د خاص کر د صوفیت والا ودی کی ډیر دوکه کیږي ځکه دا غیر ټول دین په خوبونو بنا دي مونږ زمون دین کامل دي دی وخت کې د نبی علی السلام په چاته په خوب کې دراتللو ضرورت نشته کراشي کرانه شي دین پوره دی الحمدلله قران او حدیث کې دا هر څه علاج شته او د الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي ما انزل الله داء الا انزل له شفاء الله رب العالمین مهربان ذات دی یو بیماری الله نه نازلی مگر الله رب العالمین دا غی سره دا غی شفا نازلی دا د الله مهربانی ده هر بیماری چې راځي الله رب العالمین به دا غی د شفا اسباب پیدا کوي زمون په خپل ربانی توکل من وایو زمون دین د خوبونو دین نه دی زمون دین خو پرانا ورځ مکمل شوی قران کې الله څه فرمایي الیوم سوی الیوم ستوي ورځ ته یوم ورځ الیوم نن ورځ الیوم سمانه نن ورځ وګوره زمون دین چې شروع کېدو نو شپه وا شروع کېدو سو ليله القدر کنه په ليله القدر کې اولنی وحی راغه په نبی رسول الله کنه په غار حرا کې چې شروع شو شپه وا او چې زمون دین پوره شو نو سو شپه وا کو ورځ وا ورځ وا اليوم اے دا نن ورځ دارنا ورځ اليوم اكملت لكم دينكم دین می دل کامل کپ دی رنا ورځ خوبونه مبون ته پکې اجته د قران دی آیتونه ته خلګو ګوره دا موږ ته صدع وتره کوي اليوم دا نن پرنا ورځ چې د عرفی ورځ ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم میدان عرفات کې ولاړ دی په خپل اوخه مبارکه قصوا د اوخي نوم په حدیث کې راغله پاغي باندې سور دی
او دا ایتونه پی نازلیږي الیوم نن پدې رڼا ورځ په خوب کې نه اکملت لکم دینکم ستاسو دین ما کامل کړلو کمپلیټ و اتممت علیکم نعمتی او ما در باندې خپل نعمتونه پوره کړل دا دین پوره والي دا غټ نعمت دی کنه ورضیت لکم الاسلام دینا د دې دین نوم در الله وي زګدم هغه دا چې د دې دین نوم بسی اسلام ورضیت لکم الاسلام او ما خو خړې دې پسند کړې مې دې ستاسو د پاره دین هغه اسلام مې در خو خړې ورضیت لکم الاسلام دینا ستاسو د پاره مې اسلام په حیثیت د دین غورا کړې دې ز په رضایم ز په خوشاله يم نو الحمدلله دا دین ته چې کله مونږه نظر واچو من ته الله رب العالمین په قران کې زی په زیدا ذکر کړی چې کله د الله نه فرمانی کې دا عذاب برازي من يعمل سوءا يجزى به دا د الله قانون چا چې د ګناه عمل کوو بدله به ورکول کیږي دا نه چې ته به ګناهونه کې او ته به خوشاله نه ملاويږي نه پریشانې نه ټینشنونه عذابونه دا برازي د ګناه په وجه سمره مخکنی قومونه چې الله په قران کې داغي واقعیات ذکر کوي او الله وی دا مارانی ولې دي فکلن اخذنا بذنبه الله فرمای دا هر قوم می په ګناني ولې دي اسمه نه دي نیول چې پچا می زلزلې راوست پچا می طوفانونه راوست پچا باندې می سیلې راوست او پاغي می تبا کړ او دغه رنګ سوپ می پزمکنه نه ایست لکه قارون او دغه مرګري او دغه رنګ چاله یو عذاب چاله بل الله فرمای دا هر یو چې موږ ول عذاب ورکړي دا د ګناه د وجه نه د ګناه د وجه نه عذابونه راځي زما محترم ور او دا کوم آیت چې ما ولوست پنځشتم آیت د سوره انفال دی کوم الله رب العالمین فرمایي واتقوا فتنه لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصه ويري گيزان بچ کې د هغه فتنه او عذاب نه چې صرف ظالم ته بنره سي بلکې کم چې غیر ظالم دی نیک سړی دی دا هم پکې ګیریږي او د دې وجه صدا چې عذاب کله راشي ګناهګار او بی ګناه پکې ټول لو کیږي هغه خلک کوئی وچو سره به لام د سوځي د دې وجه دا ده کله چې ګناهونه عام شي اجتماعي شي نو عذابونه عام او اجتماعي راځي عذابونه به عام راځي ګناهونه نن سبا اجتماعي شکل کې چلیږي عام روان دي ګناهونه نو عذاب زکه عام راغی او دا خو ډیر عمومي عذاب راغی او زه یو بل خبره کوم ادی باندې مالی کلم کړیو بعضی ملګرو خوبونه ولیده نیکان کسان ویر مون خوب کې دا ولیده چې دا کرونا وایرس چې دی دا دخان دی قیامت غټو علامو کې چې لس غټې علامې دي یو به کې لوګي راځي دخان ما ته دا دخان نه دی خدا د دخان مقدمه ده دې خوب دي دا مطلب د دخان صدا دا الله دی دنیا ته خی نبی علیہ السلام فرمای لس اخری علامی چې دنیا به ورانیږي او اخری کوم لس علامی راضی راخاره کیږي دا به یو بل پس ډیر زر زر راضی اینا پس دنیا ختمه به قیامت قائمیږي آی کی یو دخان ذکر کړی دی لوګي به راضی پر ټول دنیا دا حدیث کو څه پوری چاورې ده کې دې شي زین کې به دا وچ مړه دا څنګه لوګي چې ټول دنیا کې به خور شي الله راته خو دا څنګه کرونا وایرس ټول دنیا کې خور نه کړ دا سی یو لوګي برازي د الله نبی فرمایي او هغه الله رب العالمین دا لوګي بل ټول دنیا کې عام کوي او د الله نبی هغه لوګي ذکر کړی دا وایرس نه دی ذکر کړی آی کی بم وایرس وی دا مادي په پکی وی زهريلي و غیره خو هغه لوګي دی د الله نبی فرمایي با قاعده بخکاری دا عرص به لوګي لوګي خکاری اپا کی بده دجال خروج دی او پاغي کې کوم دی نور د مغرب د طرف نه راختل دی به د توبې دروازه بند شي څوک چې ایمان راوړي هغه هم نه قبليږي توبه هم نه چا نه قبليږي خبره به ختم شي والعياذ بالله دا زمونږ د پاره د یاري خبره ده وس الله رب العالمین د توبې دروازه کولا وساتلې ده که هغه وخراغه او پته نه لګي تاریخ مونږ ته نه دی خود لیکل برازي چې نور به د مغرب نه راوخیږي به بر توبې دروازه بندېږي مونږ له پکار ده چې روزانه د توبو اهتمام کوو د استغفار اهتمام کوو چود کیگو پا توبہ سار چرا پاسیگو اول اللہ رب العالمین تا توبہ و بس او دو رزی مسلسل استغفار و توبہ استغفر اللہ و اتوبو الیه لکہ دا بل آیت چی معول است پا دیکھ اللہ رب العالمین دقا خبر ذکر کردی کم قوم چی استغفار دیر غواری دو گناونو نا توبی دیری و باسی اللہ پا گوی عذاب عذاب پی نراولی گورا چی مومن اللہ تا توبہ و باسی مومن او استغفار پدبه الله ولی را ولی الله د مشرکان مبارک وای چې د الله دشمنان دي
الله دا وی بارک وی دوی توبی وباسی زکه پلا عذاب نرا ولم د مکی مشرکان بر چو مشرک الله ته توبه وباسی د شرک نه نه استل خاصی والله نه ریدو الله خو منلو کنه استغفارونه به ویل الله فرمای سو پر جدید استغفار وی ز په عذاب نرا ولم خو چې کله به نبی علی السلام ویستو ظلمونه شروع کړنو په ظالم په عذاب راځي به پهل عذابونه شروع شوی دلته الله رب العالمین فرمای دری دیر شمایت د سوره انفال کې 33 کې الله فرمای وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم اے دا الله نبی الله دی مشرکان ولا عذاب نور کې ځکه ته پکې موجودی نبی چې په کوم قوم کې موجودی داغه په موجودګی کې عذاب ناراضی عذاب چې کله راځي الله نبی ته یوزا څومره پیغمبران واقعیت چې قران کې تاسو ګورئ چې کله داغه قوم عذاب ذکر کیږي داغه نمخ کې نبی ته حکم کیږي ته دا کله پرې دزه اول ته یوزا به عذاب راځي الله نبی ته وي ته په دې مکه کې موجودی عذاب پینراولم استاد وجنا او بیا ورپسې فرمایي وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون او الله دوی نه عذاب ورکون کې نه دی ځکه دوی بخنی غواړي استغفار غواړي معلومه شو د استغفار د وجنا عذاب بندیږي دلته علما د دې دلان دي لیکي سلفنا نقل وي هغه یو سبب قران لاړو چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دنیا نه لاړو وفات شوه چې داغه په موجودګۍ کې عذاب نه رات خو الحمدلله دا بل سبب پاتې دی چې هغه څه ده استغفار او توبه ده په کار ده چې موږ د دې اهتمام وکړو چې کله استغفار کیږي توبې الله ته وښکلې کیږي بیا الله تبارک وتعالی عذاب نه راولي او دغه رنګه الله رب العالمین په دغه کې فرمایي په سورت هود کې الله رب العالمین دا خبره ذکر کړې ده چې کله یو قوم اگر اولگی اصلاح کی اسلام نے دعوت کی زتا تا نصیحت کم تما تا نصیحت کے عالم رات پہ منبر ودری گی رد رات او کی پہ گناہ باندے نہ تندے مرا گنجے کوا دس عالم تا دعا کوا کم عالم چ پہ گناہ پہ شرک پہ بدعت پہ منکرات پہ بے پردگی پہ فحاشی رد کی پہ گناہوں رد کی دس عالم سر محبت کوا دی عالم دو وجن عذاب ناراضی او چې کله موږ هم یو بل سره اصلاح کوو یو کس د ګناکار کې توته نصیحت کې عذاب ناراضي دلیل په واوره دلیل سوره هود آیت نمبر 117 یو سل ولسم آیت دولسمه سپاره الله رب العالمین فرمایي وما كان ربك ليهلك القرى بظلم واهلها مصلحون ستا رب نه دی چې یو کله دي تباہ او هلاك کی داغه د ظلم او د ګنا په وجه خو چې کله داغه وسیدون کې دی یو بل اصلاح کوي یو کلی کی گناہ روان ده ظلم روان دی گناونه پکې کیږي خو چې خیسته خلق په کله پکې موجودی او غی نصیحتونه کوي پلار زوی ته نصیحت کوي رور ته نصیحت کوي عالم عوام ته نصیحت کوي او گاونډی ته لګیا دی ملګری ته لګیا دی الکه دا گناہ مکوا الکه توبه الله توبه سا پرې دا کار دین رستو شدا کار پرې دا چې کله دا کار په معاشره کې رواني د اصلاح کار رواني الله رب العالمین کتاب وي په دې خلکو عذاب نه راځي چکه چې ګناه په کې روانه ده خو بل طرف ته د ګناه رد روان دي نو هغه عالم سره مینه کوي محبت چې کله ګناه شته خو الله داسې یو کس پیدا کړی چې په رد کوي هغه دا غینه خلق منی کوي او کله دا عوام یو بل منی کوي د ګناهونو نه دا د دې سبب دی چې بده خلکو به الله عذاب نه راولي ځکه ګناه شته خو احساس ولا خلق مشته د ګناه د بوج نه چې کم پریشان دي اغه خلق هم شته چې خپدي بدی ګناه باندې نو دسي خلق چې کله موجودی د الله عذاب ناراضي نو په کار زمون کورونه کې زمون په بازارونو کې زمون په محلو کې زمون په ماحول کې دعوت رواني او د یو بل اصلاح کومګه مشکله دا اصلاح کیږي الله تبارک وتعالى دسي قوم به د عذاب نه بچ کی دا یو ډیر خسته سبب دی او د شنور ګڼ اسباب او د عذابونه چې راځي زموږ د ګناهونو وجه ده سوره روم یو سل اختمات کې الله تبارک وتعالى فرمایي ظهر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون الله رب العالمین فرمایي دا په وچه ځمکه کې چې فساد ده او دا په دې دریاب کې چې فساد ده دا عذابونه دي دا عذابونه دا نخې دي ظهر الفساد في البر والبحر دا چخکار شو فساد ام په وچه ځمکه ام په سمندر کې دا ولی بما کسبت ایدی الناس دا د خلکو د لاسونو اعمال دا زموږ ستاسو د اعمالو نتیجه ده
برک چرته زمونږ اعمال خسته روان دي، دا تلاوت دی کړیم دی، دا ذکرونه روان دي، دا دعوتونه روان دي، دا چې کوم دی د قرآن درسونه بره روان دي، دا نفلونه روان دي، او دا عبادات کیږي لګیا دی، خسته نتیجې به راځي لاندې. او چې کله ګناهونه دي نو ګناهونه خو معاشره سپیره کوي کنه، خرابوي، نو خامخا د الله عذاب بیا راځي. الله رب العالمین په دې باندې ناراضه کیږي. نو په داسې اوقاتو کې مونږ تاسو له پکار ده چې خپل رب ته مونږ متوجه شو، او داسې وقت کې چې مصیبتونه راځي، داسې بیماریانې راځي، اول نمبر هغه دعا پکار ده چې په حدیث د عثمان رضی الله عنه کې راغلی ده، او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، وایي دا دعا چې چا ماخام ویله تر سار پورې به پی اچانک حادثه نه راځي، او چا چې ماخام ویله مساری ویله ماخام پورې پی اچانک حادثه نه راځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای من قال چاچ دا دعا ویلو ان شاء الله دی مجلس کې ډیر مرګرو ته یادې نصاره ما خامس کارو کې داخلا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. دا دعا لازم یادک پکور کې بچو ته زنانو ته ټول ته یادک. وچ کله دا دعا انسان دا وی ثلاث مرات لم تصبه فجأة بلاء حتى يصبح. چکل دا انسان ما خاموی سار پر پک اچانک حادثہ نرازی چ اچانک یو مرستا تولی گو اچانک یو مصیبت در باندې راش اللہ رب العالمین بدی دین بچکی. او چا چ سار ٹیم کی ویل دریزلا ما خام پوری اللہ رب العالمین اچانک مصیبت پد باندې نراولی. یو عالم یو محدث اغدا دعا بملګرو ته خودلا دا به بیان ول ملګرو ته ودا وای چا اچانک بیماری در باندې راځي الله به حفاظت وکي. نو هغه باندې فالج لګېدلې و بدن یې خراب و، چا ورته نستا خو خپل دغه حال لې ته باندې اچانک بیماری راغلی ده کنه، او بیماری نو خرازي په سړي باندې خو اچانکی حادثه و اچانکی بیماری نه الله بچکی د دې په برکت. ځکه بل حدیث کې راځي تقدیر په دعا بدلیږي، دعاګانو کې دونه زور دی، دا یاد ساتي دیک ډیر زور دی دعاګانو کې. هغه ته ویلې وای دا چې را باندې راغلی دا پالج په دغه ورځ راندا دعا پاتې شوی وه، په ورځ مې ونه ویل ان ممان دا حدیث را اچانک. او چې کله انسان دا وای دا یاد ساتي ډیر مرګري الحمدلله مونږ لیدلې دي. تیر ورځ کې زموږ میټینګ په قصور کې لاهور نه مخکې کې ملګري سره په لار روانو، اسلام آباد کې زموږ یو ملګری دی، دا هغه ګاډي کې ما ته ویلې وای زما ګردی مکمل ختمې مکمل ختم. او په دې دوران کې وای تقریبا دا شپږو میاشتې په ما باندې دا بیماری روانه وه او ډېر تکلیف وراته. نو وای په دې ټولو شپږو میاشتو کې ما تقریبا 17 ګولۍ خوړلې صرف ولس ګولۍ. ما دا خو ډېر سخت تکلیف ډېر غټ درد دي سړي ته انجکشن یې وای دوایانې خو وای صرف دا ما څه دي کول وای بس زمزم. د الله نبی فرمایي دي کې په کوم نیت چې اسکی بس هغه ته الله در رسي زمزم مسکل. او دا دعاګانې به مې ویلې اسکار مې کول الله رب العالمین ټیک ټاک کم خط بهترین صحت الله ورکړی ټیک ټاک الحمدلله. دې دعاګانو کې چې کوم برکات دي یاد ساته دا په یقین سره وایي دي کې الله رب العالمین ناشنا برکات اچولې. دغه رنګه بلا یو دعا چې قرآن ذکر کړی ده وظنوني اذ ذهب مغاضبا د یونس علیه السلام دعا ظنون مې ولا پیغمبر وظنوني اذ ذهب مغاضبا فظن ان لن نقدر عليه فنادى في الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. الله رب العالمين فرمای اغمی ولا پیغمبر خلق را یاد کئ یونس علیہ السلام چا مئی تیر کړه دریاب ته اوپر زید مئی تیر کړه ژوندې تیر کړه. الله رب العالمين فرمای دا پیغمبر په تیرو کې ماته یو چغه واله. الله اکبر. التع علماء لیک ابن قیم سے وغیرہ اے ودا چغم څنګه والے د سینوی چې الله ما د مې د خېټ نو باسي دا ټکه پکې نشته په دې کلماتو کې. صرف توحید کلمه وی لا اله الا انت نشته د حق دار د بندګۍ سوا ستانه یا الله سبحانك یا الله ته بالکل پاکي د شریکانو نه د عیبونو نه د نقصاناتو نه انی کنت من الظالمین یا الله ما زیته کړه له ظلم میکړه د ځان بس د شنو وای یا الله د مې خېټ نه مې بس یا الله د مصیبت نه نه توحید کلمه وي د توحید په کلمه کې ناشنا برکت دی. وای کوم انسان چې د هر مصیبت نه ځان بچ کول غواړي او د دنیا راحت او انعامات حاصلول غواړي
کلمۃ التوحید دی ډیر وای توحید خستا عقیده ده د توحید په وجه انسان د ډیر مصیبتونو نه بچ کیږي او چې کله د توحید خراب شي کنه ونې نه بم یریږي جنډې نه بم یریږي قبر نه بم یریږي بابا نه بم یریږي پیر نه بم یریږي پیری نه بم یریږي عرش نه بم یریږي چې څوک داس کم شي نو مالی رپیږي به داسې او چې کله د عقیده د توحید وه سبحان الله دا ناشنا عقیده ده توحید د انسان زړه مضبوطوي توحید په بدن کې طاقت پیدا کوي توحید انسان د مصیبتونو نه بچ کوي د یاد ساته توحید سے پریشانی نہیں ختم ہوگی صرف تو توحید کلمہ یونس علیہ السلام اویلا اللہ فرمائی دا چغیرا تا پتیرو کی اویلا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین اللہ فرمائی فاستجبنا لہو منگور لدا کلمات قبول کرو دا کلمات منگور لدا قبول کرو او بیا اللہ فرمائی ونجیناہ من الغم یونس علیہ السلام میں دا غم نخلاص کرو دلتا علماء لیکی گورا وید معلوم شو چی دا کلمات سو کوئی ابدا غمنا اللہ خلاصی چی لا الہ الا انت سبحانک انی کنتو من الظالمین توی تا دیر دیر وائی کبی ماری راغا قرضدار شوی کاروبار دی خراب شو بل یو مصیبت راغے پریشانی راغا یو کار دا تگران دی نکیگی دا وائی دا وائی اللہ رب العالمین با بند لاری در تکولاوی او بیا اللہ فرمائی ناشنا خبرہ یو سړی بوچ مړه دا خو صرف یونس علیہ السلام پورې خاص و هغې لی فایده ورکړی یو ډېره خوږه جمله واوره سورې انبیا اته اتیا یم آیت دی ده الله فرمایي وکذلک ننجی المؤمنین الله وایي دقه شان زه نجات ټولو مؤمنانو له ورکوم چې دا دعا وایي صرف یونس علیہ السلام پورې خاص نه ده هغه وویله الله مونږ ته را نقل کړه په قرآن کې دې دپاره چې مؤمنان یې ووایي چې زه دې ټولو له څه ورکم نجات وله ورکم نو چې دا موجوده حادثه راغلی ده وائرس دے بیماری دا مصیبت دے پریشانی دا ٹینشن دے بس دا ڈیر ڈیر وایا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین دا دے دلان دی امام ابن کثیر رحمہ اللہ دا خبر لکلے دا وی اللہ سونا میرا بانا دے چی پیغمبر دعائی منترا نقل کڑا نا اللہ فرمائی چی وکذالک ننجی المؤمنین اللہ وی زبا نجات ورکوم مومنانو تا یعنی ار مومن چی دا دعائی ویلا زا اغد مصیبت او دا غمونو نخلاصوم اللہ رب العالمین دا غم نہ بچ کے او دغه نقطه چې مې ته وختي ویل چې دا برکت د توحید دا ابن قیم سیب لیکل دا دغه نقطه او دغه رنګ بل یو دعا دا چې دا هم موږ لا یادول بکار دو اللهم انی اعوذ بک من جهد البلاء ودرک الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء دا د مصیبتونو د بچاو دعا دا ډیره خسته حدیث کے رازی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرمائی کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یتعوذ من جہد البلاء ودرک الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء نبی علیہ السلام بپناہ غختل اللہم انی اعوذک من جہد البلاء بلا مصیبتون توی امتحانات ازمائشون دام ازمائش دے دوائی رسکے یا اللہ زبطہ پوری پناہ غوالم دو دی بلاگانو د مصیبتونو د مشقت نا چې د امتحان کې پرې وزم چې به برداشت نشم کول من جهد البلاء ودرک الشقاء یا الذين پناه غوړم چې بدبختی مې را لاندې کی بدبخت نشم چرف وسوء القضاء یا الله د بدی فیصلې نم پناه غوړم چې زما په باره کې ستاره طرف نه بد فیصله ونی شي خراب نشم هلاک نشم برباد نشم او د انسانانو د ظلم ښکار نشم او بل خسته جمله ویلې وسوء القضاء وشماتة الاعداء او یا الله پنا غواړم د دشمن د خوشالینه یا الله دشمن ربانی ما خوشاله و دسی مصیبت کې به ما مبتلا کو یا الله داسی حادثه ربانی مرا ولا چې دشمنان را پوری وخاندي دشمنان او تسبک شم دشمنان او تذلیل شم دا سونه کولی دعا سلور ټکی تولا یو گنٹا ورکا انشاءاللہ طول مر بدل نه ریګلی و تکینا اللهم انی اعوذ بک من جهد البلاء ودرک الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء سلو ٹکید اللهم اني اعوذ بك خرچا تیاد سر بسر دا ٹکیدی من جهد البلاء ودرک الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء دا ډیر خپل دعا ده دا الله رب العالمین پنای دی حاصل کړو دی مثال دسی دی کله چې الله ته یا الله اعوذ بك ز پتا پنا نیسم لکه ته چې دشمن نه تخت او دی یو مضبوط او تکړه سړی کور ته نه نوځي نه زړه دې سونه ډاډه شي مړه دا سړی ډیر غیرتی دی تکړه دی تر څوک سن شي ویلې نو چې سړی په دنیا کې د سی چ ډیر غیرتی او ته دا غزیله پناه وروړي نو دشمن تا ته
سنیش ویلے کنا غد زان بیزتی کنی ور زما پزے کرے تب تو پرتم نہ گوری سو پوری دے زما پزے کرے ز پختونی ز غیرتی تو تلاسم نہ شورول خلق ویلے کوس بل دی سڑی کو دشمنی واول خلق تو سنیش وی نو چ سوک د اللہ پنائی کور داخل ش او د اللہ رب العالمین قلا تو ور نوتی سوک درت سویلش کرونا وائرس برت سوئی نشی دت ویلے د اللہ پنائی کرا اللہ تدی زاری وکڑا اللہ تدی زان وسپارل نخبل ربانی توکل خپل رب تزاری التجا صبر منگل بکار دشدا منگ اختیار کو دغه رنگ حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو بلا خوگ دعا چمتے خود لے دا اغدا دا انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لیو اذا خرج الرجل من بیته فقال کل چیو سرائی دا خپل کورن روزی او دا کورن روتو وقت دا دعا ہوئی لہا دا دیر ناشنا دعا دا دیر عجیب دعا دا دا دعوی بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ دا تاشتولو تا یاد شو کنا بسم اللہ توکلت علی اللہ دا تاشتا یاد بسم اللہ توکلت علی اللہ پا نم دا اللہ رووتم دا کورنا اللہ نا مدد غوی بسم اللہ کدا ولنی بید مدد دا پا مدد دا نم دا اللہ رووتم دا کورنا او اللہ پا تامی زان اسپار لگو را پا اللہ دی زان ورطاوان کو توکلت علی اللہ پا اللہ می زان اسپار او بیا لا حول ولا قوة الا باللہ لا حول حول گرزیدو توی نشت دے زما گرزیدل او نشت زما بچکیدل دیو مصیبتنا دیو حادثینا دیو گنانا ولا قوة نشت ما سر طاقت او قوت پا یو نیکی او پا یو فیدہ حاصلولو الا باللہ مگر داد اللہ پا توفیق بکے گی کہ مصیبتنا بچکیگم اغبا می بچکی او کنیکی او فیدہ حاصلو اغبا را لراکی سونا ناشنا دعاشو لا حول ولا قوة الا بالله كلمة التفويض دا اللہ تزان سپارل یعنی دا اللہ مخیطا دی مکمل ہتھیار غرزو لی اللہ ز صفر ز ایسم نے ز بالکل کمزور ہے بس تابا نے میزان سپارل ہے استاب پنم دا کورنا رہو تم بس تمہیں مدد وکن ز ایسم نے دا دی دعا برکت وارا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی چکل دا انسان دا دعا ہوئی وی یقال دی انسان تا آواز وشی دا ملائک اور طرف نہ اللہ رب العالمین مقرر کڑی دی کلمات و جواب تا تدسی ملاوی گی ہدیتا و کفیتا و وقیتا اے انسانا ہدایت در توش و کفیتا کافی شو تعالی رب و وقیتا بچو د شر و مصیبت نہ ز مزید دی لاڑ علی مزید حاصل سنا آشنا کلمات دی وے دا تزیر ملوش دی وقت کی حدیث کے راضی پدی لار شیطانان غواڑی چ پدی سڑی حملہ وکی شکل پد باندې حمله وکي وي دا یو شیطان چور پسې رامخ کی شي فتنه حاله الشیطان یا الشیاطین شیطانان ورزی پد حمله کوي فیقول له شیطان اخر وي دی شیطان پسې بل شیطان आवाज وکي لکه وادي نو ورې د کم کلمات ویلې دنه خو قلا تاولا دنه خو زغره تاولا پد خو زمونږه گزار اثر نه کوي دا خو محفوظ شوه دی دا بل شیطان ورته وایي کیف برجل قد هدیا و کفیا و وقیا تسرنگ اغا سڑے رانی سے تسرنگ دے سڑی تزرر رسے قد هدیا ہدایت و تشوے و کفیا اللہ کافی شوے و وقیا اللہ حفاظت کرے دے اللہ بچ کرے دے پا دی زمان زور اس نہ چلی گی زمان زور پا دن رس پیران و میران لمزا دمگر و ممگر لمزا پا ما دم واچا وچی پیریان میرا ندغا کئیو پا ما دم واچا وچی شیطانان میرا ندغا کئیو پا ما دم واچا وچی دا دم وائی کن کور نروز دا وائی کن اخری سورت نو آیا سورہ بقرہ آیا سورہ فاتحہ پزانو آیا ولی تعالی ندرز ستانا زیاد پتا سوک نخ پکے گی او دم کے علا اثری چی اخلاص پکی نو تد خپل زان سڑیر مخلصی پا خپل بزامان دم آیا خپل دا دی اذکار و احتمام کوا اللہ رب العالمین بدی حفاظت کی پینزم علاج یو دعا دا دا سار او ما خام پا اذکارو کی دالو ستلے کی گی اذکار الصباح والمساء کی دیر خواگا او ناشنا دعا دا حدیث کے رازی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عادت مبارک داو عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرمائی لم یکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یدعو هاؤلائی الدعوات حین یصبح و حین یمسی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دعا و دا کلمات نما خام پر خود نبی سار پر خود خام خوابے وی اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی الدنیا والآخرہ اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي ده كلمات بنبي عليه السلام فرمائے
اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. دا ډېر ناشنا کلمات. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. یا اللہ تعالیٰ عفو غواڑم چې معاف میں کا، او عافیت پنائی دن غواڑم، روغ صحت غواڑم، بچاو غواڑم، فی الدنیا والآخرة، دنیا والآخرة دعانو. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني، يلا دين من بچك ودنيا يا دنيا من بچك، وأهلي ومالي، أهل حفاظت میں موقع دا پا کور کچھ میں بچی و خزن است، او دا مال حفاظت میں موقع زما چکم کاروبار و روزگار دے و زما مال. سمر ناشنا دعا دا، سمر عجیب دعا دا، تج پا پختو کے ار سونا دعا گانی وغالی دونا کمال و جامعیت پا کنشتا لکا بدے کچھ. اللهم استر عوراتي، یا اللہ زما عورتنا پٹکا، ممی شرموا، ممی بی پردے کوا، خلق ہوئی کہ اللہ دی بی پردے مکا، دا دعا وائی روزا. اللہم استر عورات و آمن روعاتی، یا اللہ پا امن کا زما یری، زما گبراہٹونا، زما خوفونا، خوف میں پا امن بدل کا. نگورا دی وقت کم دا خوف دے کنا کرونا وریس، دا دشمن خوف دے، بل خوف دے، دا بیماری خوف، اللہ با دی فازت کی دا دعا وائی. و آمن روعاتی، یا اللہ زما طول گبراہٹونا یری خوفونا ختم کا، پا امن بدل کا. اللهم استر عوراتي وامن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي، يا الله زما دمخنم زما حفاظتك، ومن خلفي دشاد طرفنا، وعن يميني دخي طرفنا، وعن شمالي دقس طرفنا، ومن فوقي ودبر طرفنا يا الله، واعوذ بك ان اغتال من تحتي، يا الله فتاپوري دينم پناغوالم چدلان دينا هلاكشم دينم پناغوالم چي الله لان دينا هلاكنش، مطلب دزمكي طرفنا مصيبت پماراش بم بلاش ٹپائی کے والوزی یو بلا دی صدر باندے رش، یا اللہ کدا ار طرفنا عذابی مخینا، شا طرفنا، خی طرفنا، گس طرفنا، برنا، کتنا، ہر طرفنا چیو مصیبت دے اللہ دین ما بچک. سونا مزیدارا جامع خوگ دعا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با سارا ما خامو دا دعا نپری خودل. من تاسولم دا دی دعا احتمام پکار دا. دغرنگا بل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو ادب من ترا خود لے دام، یو علاج دے پدی وقت کی خاص کر اغا علاج دا دے چا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ حدیث تے فرمائی، اذا سمع نبی علیہ السلام وی فرمائی لیو، اذا سمعتم به بارض فلا تقدموا علیہ، کل چتا سو دے عظمہ کی بارک وارے چ پلانی ملک کی وبارا غلی توعون را غلی دے التبن ورزی زان پزور د مصیبت امتحان سره مخامخ کوا، دنیا خدار الاسباب دے التب کی دیش پہ امتحان کی واقعش. او دل اللہ نبی پہ فرمائی، و اذا وقع بارض وانتم بها، او چپ اغز مکا کی راغا چ تپ کم از مکا کی وسے گے ستا پمل کو ستا علاقہ کی راغا، نو فلا تخرجوا فرارا منه، نبی دے دیز مکا دی ملک نہ تختما چ فرار کے او تخت، بس امتحان راغو پلا توکل وکا او صبر وک اللہ رب العالمین تا، او دعاگانی دا اللہ رب العالمین نغوارا. دا بخاری مسلم روایت ام دا وجوا چکل عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اگد غت روانو دا شام تا، التے دا شام ولا سر خبر معاہدہ کا ولا دا غیر بارک خبر اتر روانے میں نہ پدی اللہ رکی وتا صحابو دا حدیث بیان کا اغا علاقے تچ کم تلو عمر رضی اللہ عنہ شام پا اغا علاقے کی وبار اغلے ور نہ دا صحابیو تا دا حدیث بیان کو جی تا سوال تزی دے امیر المومنین پا غوا او دا اللہ نبی خو منع کرے دا نو عمر رضی اللہ عنہ فرمائے چی نبی علیہ السلام منع کرے بس واپس کی گو نزو انتا نو یو صحابی ورطویلی ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ دا کمانڈر پشان کی اگو ورطویلی خا امیر المومنین او کلم لکلی و خرابا شی چنے و لکلی سل تخت دا مطلب ہے دی مثال دسی لے کہ وسڑے تا تو دی لسم چتن راو دا انگمڑا سل پدی پوڑو کوزی گزان سٹڑے کے او کہ تالے دا غزیت لاندرا رسیدل لیکلی خروق جوړ به کوس چینه به خپې ماتې شو نصر او چینه ونه کېدش به خپړو کې خپې ماتش دا قمقل سړی کاره دا دنیا دار الاسباب دی ته بوته نه سبب دا پوړې دی به کوزیګ زی انسان مال الله عقل را کړې بلا سبب دا تقدیرم بلا اسباب دی نو عمر رضی الله عنه ورته فرمایل غصه شو وتا وای کاش کی ابا عبیده چې دا خبره تا نه وکړې بل چا کړې ته دونه پوهه صحابي ته دا خبره د نبی علیہ السلام زوړ ملګری دا خبره دی عمر رضی اللہ عنہ تا دیرا ناشنا علمی جملہ ویلا وی نفر من قدر اللہ الى قدر اللہ من دا اللہ تقدیر نا دا اللہ تقدیر طرف تا تخت
سمانا کتمات داوی چل تلار شمال تقدیر کی سلیکری او بکی کنا نزویم چ دازو واپس کی گم دان تقدیر کی دی کنا زب نظم تقدیر کو بلا سبب دے دا زمان نتلل دان تقدیر کی دی کنا نظم زا غزیتا دا اللہ نبی فرمائی دی چ مزن بس نظم کنا دا زمان نتللم تقدیر دے کنا تی واسی زمان دی تللو تا تقدیر وے پوی کو آغا چ دسی مکوا چ کلا دا نبی علیہ السلام حدیث راشی شبہات مخی تمرا ولا بیا نصوص ما ٹکراوا وا چو حدیث بل سر ٹکراوے لگے دا کار مکوا صحیح فهم حاصل ہو نصوص صحیح فهم چپ دین صحیح پوئے گی پخ پل پل زے کے صحیح استعمال اولش دغ رنگا یو بل علاج اغدار اغلے دے پا حدیث کے اغدار چی انسان کلا دعاگانی دا اللہ نڈیری گواڑی دے حادثی مصیبت نہ بچاؤ دا پارا ذکر دا مومن اسلحہ حدیث کے راضی اسلحہ سڑے کلا استعمال ہی چکل دشمن خوفی دشمن حملہ کی دے پاگی بانی تور ڈال استعمال ہی چیر ز بچم زغر استعمال ہی چی بچم وی دا دعا دا دعا چکل دا مومن دعا گانی دا اللہ رب العالمین نڈیر غواری اللہ رب العالمین دا دی فازد کی خپل اللہ تا متوجہ کی دل بکار او بل سبب قیام اللیل دے لکہ دا پا حدیث دا بلال رضی اللہ عنہ کے رازی دا ترمیزی روایت دے نور محدثین امرا وڑے دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی علیکم بقیام اللیل پتاسو لازم ادا چھ دشپی تہجد کا وی قیام اللیل دشپی اللہ تا ودرے گا اگر کلک سات ولی نہیں دو رکعت ہو کا خو ودرے گا اللہ رب العالمین تا او دی کہ اغه ملګرو ته وزیر ور کوم چھ بازی مرګرو کارونه دسی اسی خود قست نا وقت ود کی دنی بکار خو بازی مرګرو مصروفیات دسی چنا وقت ود کی نو دا شپ چھ کله دنی مینا واولی دل دا تہجد ٹائم نے نو کتا دا ٹائم پوری وی خو مثلا 12 بجو پوری 12:30 بجے دی نو دا تقریبا نصف اللیل نہ باٹ ٹائم دے بیا ما خام دو غروب نے چی حساب کی نصف اللیل دا غلی معلومی کا نو دی ٹائم کی ودرے گا دو دے کی تا تا پتہ رچ ہو زو دے کی گم دا ہونا وقت دے سار بیل ز زانون سرا پاسم نو دقہ ٹائم کی ودے کی دو نہ مخ کی دو رکعت او کا دستا قیام اللیل چھ بے ودش الحمدللہ ستاش پتہ جو کی حساب دو رکعت دی وکڑ بس علیکم بقیام اللیل نبی علیہ السلام فرمائی پتہ سو لازم دے قیام اللیل دے شپ اللہ تے لگ خودرے گا کنا ابیا فرمائی فانه دعب الصالحین قبلکم دا استاسونه د مخکنو متونو د نیکانو خوی دے دا د نیکانو خوی دے چې د شپې الله ته ودریږي تهجد کوي و ان قیام اللیل قربۃ الی الله قیام اللیل الله ته د نزدیکت او د قربت سبب دے و منهات عن الاثم او دا سبب دے د منکیدو د ګناونو نه او دا تجربه وکړي کله چې انسان د شپې تهجد کړي اگر که دو رکعت ولی نه چې د ورځې کله ستا مخې ته ګناه راځي یو ناشنا خبره ده د شپې تهجد دی الله مخې ته راولي چې لکه بیګا زه الله ته ولاړو اوس اوس دا ګناه کوم د شپې مې تهجد کړي د ورځې په دې کیفیت کې په دې ځل کې ورنای الله درله طاقت درکې د ګناه نه د بچاو د پاره نو دا د ګناه نه د ګناون نه د بچاو ذریعہ ده د تهجد قیام اللیل د شپې الله ته ودریدل وتکفیر للسیئات او په دې باندې ګناونه معاف کیږي ومطردۃ للداء فی الجسد نبی علیہ السلام فرمائی ومطرد دا زی زما چکم دے مقصود دے ومطردت للداء عن الجسد بدن کی چکمی بیماری نی دی دا وس ختمی گی دی وجنا قیام اللیل تہجد دی سر خکل صحت انسان تا ملاوی گی صحت مسر دی انسان برابری گی دا دنیا فائدی بکی دی ذہن بدی فریشی و اطمینانی تاسو گوری پا دی روجہ کی پا دی رمضان کی منگ لکشان اللہ تا ادری گو کن لقیام اللیل کی سونا یو عجیب کیفیت پٹول کال کا کیفیت مونږ نه محسوس کوو بیا نه پٹول کال تلاوت تب دې زړه کیږي نفل تب دې زړه کیږي چې درس کیږي ان تب دې زړه کیږي چې کینه ملک دا درس اور ته شی خپل کیفیت دکانداری باندې لګه شانت یو سو ګنټه خلک دکان لاش بیا زر راضی اکثر خلک درو جماعت نه مخک مخک راضی نور کل نیمه نیمه شپه راضی پروژه کې وخت رزق ډیر ټینشن کم راحت د بدن مزیدار خسته راحت دی ورته زړه کې سکون راځي دا شپې د قیام وجه ده شپې دا تراوی وشي قیام الليل وشي الله رب العالمین ته بنده ودرېږي دا د دې برکات ته یاد سات او دغه رنګ بل یو لوی سبب اغا د ایوب علیه السلام دعا ویل دي ایوب علیه السلام باندې تل اسکاله بیماری وچلېدل الله رب العالمین دا غو دعا را نقل کړی قران کې هغه دا ده چې الله رب العالمین فرمای وي ما ته زاری وکړ په دې کلماتو چې رب انی مغلوب فانتصر یا الله زړه دی بیماری نه نور مغلوب يم زما مدد وکړه ای زما رب
او ربي اني مسني الضر وانت ارحم الراحمين دا دعائي ویل ربي اني مسني الضر اے زما رب ما تڑی تکلیف را رسیدل وانت ارحم الراحمين او تر طول رحم کون کو نزیات رحم والا یا اللہ ستا رحم تا دیچا رحم ندر رسیگی دا دی دعا ویلو دا وجینا اللہ رب العالمین دا ایوب علیہ السلام دا تل سکالو بیماری ختم کرده و دی دعا گانو احتمام پکار کمچی نبوی دعا گانی بل یو خبر تیم خم ختم دے یو دو منٹ خبر بدے کوم انشاء اگر دادا چی دا وسکم خلق کوئی جماعتوں نہ بند ول پکار دی او مسجدوں نہ بند کو دا وا بعض علماء دی کہ فتوی ور کڑلی نغی تڑیر منگا تعجب کو بدی باند چپتی وقت کی مسجد بند ول اس ضرورت دسی ویل پکار دی مسئلہ صحیح کوا مسئلہ دا یو سڑے بیمار دے نو بیمار دے پار مسجد تراتل لازم ندی نو کیو کس اللہ مکا دا وائرس پہ ولگی دو دا بیماری پہ ولگی دا اللہ دی ټول حفاظت وکي قبل فرض دی او کستا ولګی د ادي ناراضی ځکه نبی رسول الله اجازه ورکړه چې بیمار سړی دی مونږ چرته وکی کور کې دی وکی او نور چې الحمدلله صحتمن مرګری دی بالکل سه بیماری او تنشت دی تکلیف نشته دی نو دا مسجد خو دی د پاره چې مصیبت راشي سړی د الله کور ته راشي ولته زاریک اول ورځم جمرود کې اجتماع میډیا والا راغلی ما نه انټرویو خستل چې رد تاسو دی دی حالات مبارک سوای چې دا بعض علماء دا وی چې مساجد بندول پکار دی هغه ته ما دا ویل ما احتیاطي تدابیر به اختیارو احتیاطي تدابیر دا مونږ ته شریعت هم وای چې علاج کوا او کم سیز د لخنه دی دا مخره نبی علیہ السلام مونږ ته ویلی به احتیاطي مکوا دا ټیک دا به مونږ کوو او کم چې ماهرین ډاکټران دي چونکې دی فن ماهرین دي نو څنګه چې مونږ په نورو ټیسټونو کې دا غوی خبره منو چې غوی مراته سوی هغه به منو پکار دی چې مونږ دا خبره ومنو ځکه دا د شریعت خلاف نه ده چته ډاکټر هغه خبره مانی چې ستاره صحت د پاره ضروری ده ستاره حفاظت د پاره ضروری ده مسلمان ډاکټر دیتا ته چې وای دسته پکار هغه منل پکې خو البته د مسجد ته بندې دو خبره دا ځکه صحیح نه ده چې مسجد خو زیاده الله رب العالمین ته زاره او دا وبا یوازې نن خو نه راغلي صحابه کرام رضی الله عنهم په زمانه کې راغه او غټ غټ صحابه پکې وفات شو ځکه چې یو حدیث اوریدل نبی علیه السلام فرمای کله چې دا وباګان راځي دا په مؤمنانو امتحانی د کافرو د پاره عذابی که مؤمن په دې کې صبر وکي الله تا به صبر نشي ګډي وړي خبري ونه کی او په دې کې مرګ راغی الله رب العالمین د ساجر ورکی شهید معاذ بن جبل رضی الله عنه زکه دعا کوله تعون راغ په هغه زمانه کې معاذ بن جبل وای رضی الله عنه یا الله مال په کې برخه راکا چې په دې کې ز ستا خواله درشمه وګوره دا معاذ بن جبل ویلې شمه ته نشو ویلې ګوره دیو جن علماء دا ادب ذکر کوي چې امتحان بغواړي نه صحابو په شان ایمان خو زموږ نه دی کنه کې دې شي ما ته ته ټینګ نشو موږ بغواړو یا الله وم ته ساتم بده سی وای خو صحابو تکړه خلکو لکه ابو بکر صدیق چټول کور راوړو تیر راوړې شي زیر راوړې شي نبی علیہ السلام ته ټول کور راوړو مخې ته دا الله د پاره التم علماء لیکي ګورو ته ابو بکر رضی الله عنه پیخي ونه کی چرته ځکه دا غسر صحابو مقابله نشو کولې تکړه ایمانونه ولن ما تاسو کې دې شي غټ امتحان کې ګیر شي به چغه به سوالونه کې خلکو ته چې د لوګي نه مړ شو نو هغه صحابه کله کې ایمان والو شهادت سره ډیر ناشنا شوق معاذ بن جبل ولی الله مال پکې سره کې شهادت راته ملاو شي اپ کې لاړ معاذ بن جبل او شي بازي نور صحابه اپ کې وفات شو یو طاعون الفتيات راغلو طاعون الفتيات په باره کې راځي وې دې کې بس صرف جنکې مړې کېدلې هغه صرف د جنکو وایرس زنابه کې ډیر زیاتې مړې شوې او د شپه تاریخ کې چې وګوري د مسلمانانو حالات دا تاریخ چې ګوري داسې وباګان او طاعونونه راغلي دي چې پاغي کې په یو کور کې 50 کسانو 50 وانه مړ شو روزانه به دوه درې درې تمړه کېده نو دیو جن ما وختي په آغاز د خطبه کې ویل چې د الله عذاب به ګپ نه غاڼي چې بعضي خلک دا ګپ دی او دا دی ته مو وایي دا ګپ نه دی یو کپنی په اربونو ډالر تاوانونه وکړه کم ملک دا غواړي چې په اربونو ډالر تاوانو وکړه سٹاک ایکسچینجونه ودریده معیشت ودریده ایرلینونه ودریده ایرپورټونه جام شو ټولی دنیا معیشت ودریده په زیبان کم ملک دا غوړ دا غپ مګړنی دا د الله عذاب دی موږ به رب ته متوجی کی زموږ د ګناهونو وجه دا موږ وی یا الله زموږ د ګناهونو نه موږ ته د توبې توفیق راک او یا الله په دنیا او په آخرت کې موږ ستاسو عذاب نه بچ کړه یا الله او یا الله موږ د ازمایښونو نه وساته
منگ د امتحاناتو نه وساته، زمنګ هم حفاظت وکا، زمنګ د رشتہ دارانو، زمنګ د ملګرو، د ټول مسلمانانو، د کور د افراد او د بچو بچو حفاظت وکا یا الله. ځکه چې منگ دا تکلیف نشو برداشت کولې، منگ د دې امتحاناتو د ټینګې نه یو، د الله رب العالمین د عذاب نه پناه غوښتل بکار دي. او نبی علیہ السلام ته چې کله وي تکلیف پیښ شي او مصیبت، جمعات ته راتلو، نو جمعاتونه بندول نه دي پکار. نبی علیہ السلام نور تندر ونیو، صحابو ته اعلان کړ مسجد ته راغونډ شي، بل څه مسله به راغله مسجد ته به راغونډې ده. مسجد خو د الله کور دی، دا خو محفوظ ځای دی انشاءالله. دلته خو الله رب العالمین ته چې زاریب مو وکړو، الله رب العالمین مونږ د مصیبتونو نه بچ کوي، دا خو محفوظه قله ده الحمدلله. نو مسجدونه بندول دا نه دي پکار، دا خبره خطا ده، دا خبره غلطه ده، دا خبره هم غلطه ده. فتوا چې بعضې مولیانو دا فتوا ورکړه چې وایي ټیک ده که مسجد ته څوک راځي په دې صف کې د یو بل نه لرې لرې ودرېږي، مړ په الله توکل کو دی ملګری سره، د خپم جوخته کو دا وګم سره جوخته که خمزې اداره، هیڅ خبره نشته، په الله توکل کو. او که الله مکه ما درته وختي ویل، یو سړي ته پته ولګي چې دا بیماری په ما راغلي. نبی علیه السلام بیمار ته وایي چې مرازه، نبی علیه السلام اخیری وخت خپله چې بیمار و مسجد ته راتلو نه، خپله کمره کې منځونه کول، د الله نبی په کور کې منځ کړی به داسې حالاتو کې. داسې صحابه به چې بیماران به د الله نبی به تپوس له ورتله، مسجد ته به نه راتله. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو میاشت پورې دا خپه ختلې وه، د اس نه را پرېوتې وه، دا پنډۍ وختله، دا غټ اډوکې د دې د لاسه. نبی علیہ السلام یو میاشت بله بره په بالاخانه کې ناست، هلته مونځونه کول، ځکه تکلیف. بیمار ته شریعت اجازت ورکړی ته په کور کې مونځو کې خیر دی. نو چې یو سړی بیمار دی، تکلیف دی، ته دې نه راځي. چې کوم روغ دی، صحت مند دی، هغه راځي، دعاګانې به کوي، زاریګانې به کوي، تلاوت به کوي، او الله رب العالمین به زموږ حفاظت کوي. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المؤمنین.